رحمان الرحیم نادرہ بالکل وس انشاءاللہ صحیح روانہ ہو گیا او دغه رش زیادہ رش زنانہ میں دغه نارینہ کے ساتھ او انتظار ډیر کړي گنشته کا وقت نی او بالکل دغه سبا وخت سات 3 بجے میں راسه او ډیر ماخان ماشام پر ځوان انتظار کړي گا او جس انتظار مشران بالکل وای سی څو عمر کیږي سی بل ناتراجی